یو انسان چې وایي مونځ نه کوي نو هغه دا چرېم ځان سره دا نه وایي چېرې ماته وخت میلاو نه شو، بلکې هغه انسان دی دا سوچ وکړي ځان سره چې دا نه کوم داسې خطا شوي ده، کوم دا ګناه رانه شوي ده چې الله پاک ته خپل مخې ته ونه دروړي. نو په دې باندې فخر مه کوئ چې ماته وخت میلاو نه شو، بلکې سوچ وکړئ چې نه کوم داسې غلطي شوې ده چې الله پاک موږ خپل مخې ته ولې ونه دروړي. او کوشش دا وکړو چې د الله په لاره کې وځو او خپل لمونځونه درست کړو. ولې چې یو انسان به وایي 60 سال عمر وي او هغه به په خپل لمونځونو باندې فخر کوي چې زه په دې باندې جنت ته لاړ شم، خو زموږ به هغه ټایم کې چې کوم دی یو لمونځ هم قابل قبول نه وي، ولې زموږ لمونځونه درست نه دي. نو خپل کوشش وکړي چې د الله په لار کې لاړ شو او خپل لمونځونه درست کړو او پای باندې محنت وکړو. ولې چې قیامت پر به اول حساب د لمونځ باره کې کېږي. نو زه ټول ته التجا کوم چې لمونځ بالکل مه قضا کوئ او پنځه وخته لمونځ کوئ او خپل لمونځونه درست کړو. ولې چې زموږ لمونځونه صحیح وي نو څنګه چې ما وایي چې قیامت پر به اول حساب کتاب د لمونځ باره کې کېږي. او کوم سړي چې وایي لمونځ ونه کړو نو تقریبا 1.88 پیره به وایي جهنم کې هغه یعنې دا سزا به خوري. نو موږ خدا یو هلکه غوندې کې عمل ښکاري او حدیث شریف مفهوم دی چې وایي قیامت پر اول حساب کتاب چې کوم دی د لمونځ باره کې کېږي. د چا چې لمونځونه وایي درست راووتو او صحیح راووته نو هغه به په خوشحالۍ جنت ته ځي او د هغه ټیکانه جنت ده. او کوم سړي چې لمونځونه 80 کاله عمر به وي لمونځونه به یې کړي وي لمونځ به یې قابل قبول نه وي، نو هغه چې دغه خلکو په لمونځ باندې محنت نه کړي خپل لمونځونو باندې محنت وکړو او د الله په لار کې وځو. ولې چې په کور کې داسې څونه نه کېږي، د الله په لار کې وځو سې روزو لږو 4 میاشتې لاړ شو او 15 وخته لمونځ زده کړو، په دې باندې محنت وکړو چې د چا لمونځ صحیح راووتو نو د هغه هر یو اعمال به صحیح راځي. کوشش وکړو چې 15 وخته لمونځ کوو او ښه خلکو سره ناسته پاسته